محترم لیدونکو سلام لی یک څخه د لسو بجو خبری ټولګې ته مو هرکلی کوم. لومړی خبر راخلو، د افغانستان سوله له واشنګټن سره د امنیتي هوکړه لیک له لاسلیک سره تړاو لري. د امریکا د مشرانو جرګې غړي خبرداری ورکوي چې افغانستان نه باید د عراق په څیر بدلېدو ته په تمه اوسي، او تر هغه مهاله چې د دواړو هیوادونو ترمنځ امنیتي هوکړه لیک لاسلیک نه شي، د امریکا سنا نه شي کولی د افغان ځواکونو لګښت وروستي کړي. سناتور جان مکین چې پرون په یوه ناڅاپي سفر کې کابل ته راغی، ټینګار کوي چې امریکا د دغه تړون پر لاسلیک سره د افغانستان سوله تضمینوي. د جنرال دوستم او ډاکټر اشرف غنی احمدزی د چهارشنبه خبرې د ډاکټر عبدالله عبدالله د استازو له غوسې سره مخ شوي دي. تېره ورځ جنرال دوستم ویلي و چې د افغانستان د تجزیې د مخنیوي په خاطر ونه غوښتل له ډاکټر عبدالله عبدالله سره یولس شي، او همداراز ډاکټر اشرف غنی احمدزی د ولسمشریزو ټاکنو نوماندان مناظرې او بیا هم وزلوبې ته ور وبلل. د ام ای شپېته په نامه د افق شرق د هوایي شرکت نوې الوتکې په افغانستان کې په فعالیت پیل وکړ. د دغه شرکت چارواکي وایي چې دغه الوتکه په 2011 کال کې تولید شوې ده او په پرمختللي سیستم سنباله ده، او چټکتیا یې هم د نورو الوتکو په پرتله زیات دی. د 2014 کال په لومړیو ورځو کې دغه نوی الوتکې خپلې الوتنې پیل کړې. هغه کال چې د پانګوالو په ګډون د هیواد ډیرو وګړو په اړه ویره او اندېښنه درلوده، د دغې الوتکې لومړی هدف او لومړۍ الوتنه چغچران ته ده. تر یو ساعت وروسته دغه مسافرین د غور هوایي ډګر ته رسیږي. ناروغان هم په دې منځ کې شته چې د درملنې لپاره کابل ته راغلي وو. د الوتکې اداره کول له همدغه ځایه تنظیمیږي. پیلوټ یې تاجک دی. له شل دقو او په واورو له پوښلو غرونو له تېرېدو وروسته خپل هدف ته رسیږي. د دغې الوتکې کپتان وایي چې اوس یې کولنګ کې یو. دا یا کولنګ هستیم، د ارتفاع 20500 فیت ساعت بهر پرواز میکنیم و ما انشاءالله بعد از 20 دقیقه دیگه د دستینیشن خود یعنی چغچران به خیر میرسه. دا چغچران هوایی ډګر یوازې په نوم دی، نور د یو ډګر لازم سهولتونه نه لري. پیلوټان نشي کولی له دې ډګر سره په اسانۍ اړیکه ونیسي. دغه کار د الوتکې ناسته سخته کړې ده. ۵۶ نفر مسافر میگیرد، فول خیلی کم میخورد، تخمینا در یک ساعت 600-650 کیلو فول میخورد. په الوتکه کې له چغچرانه تر هراته 45 دقیقې لار ده، خو موټر دغه ناامنه لار په یوه شپه او یوه ورځ کې وهي. دغه الوتکې د چغچران او هرات ولایت اوسیدونکو د تګ راتګ او په ځانګړي ډول د کاروبار په برخه کې ډېر سهولتونه رامنځته کړي دي. ناروغانې پر وخت روغتونونو ته وړل کېږي او د غور او هرات په لاره له خطرونو په امن وي. فعلا سهولت خیلی خوبیه، چون را ناهم نه، را اوزای جبیش خیلی مشکلات داره، زیاد مشکل داره، هوا برف است، زمین ها خرابه، سرک های ما درست نمی باشه. فعلا دیگه سهولت بسیار بزرگه. ما خیلی هم راضییم از شرکت افق شرق. هرات تستنیدل، مسافرین هرات ته ورسیدل. د هرات هوایی ډګر د نورو هوایی ډګرونو په پرتله ښه سهولتونه لري. د افق شرق هوایی چلند شرکت الوتکې په رسیدو د دغه هوایی ډګر په بل اړخ کې بهرني ځواکونه غواړي چې افغانستان ترک کړي. ښایي د 2014 کال د لومړیو ورځو د رسیدو له امله وي. ښکاري چې بهرني ځواکونه هم په بیړه کې دي چې ژر خپل هیواد ته ستانه شي. له هراته غور ته ډیری مسافرین علاقه لري چې په الوتکه کې لاړ شي. شمیره یې هم ډیره ده. د دغو مسافرینو په وینا له ځمکې هوایي تګ خوندي دی. مسافرینې که از ولایت غور میخواهند به کابل مرزای خود بیارن، اما مشکلات رای موتر و گپا بسیار مشکل زیاد است. اما ای تیاره که هسته برای مسافرین و برای مریضا از اینا سهولت ایجاد میکنه که میتونن اونها یعنی به وقت و زمانش به دکتر از اینا برسن و خود خود تداوی کنن.
د افق شرق د هوایی چلن شرکت الوتکه د لری ولایتونو سپارلی ښارونو ته لیږدوي او دا مهال له یولسو ډیرو ولایتونو ته الوتنې لري او تمه کیږي چې د دغې الوتکې الوتنې به ډیر ژر خوست او نورو ناامنه ولایتونو ته پیل شي. محترم لیدونکو، دا تر دې مهاله وروستۍ خبرونه. له ملتیا مو منندوی یم.